دغه نمبر ټول جو صرف ایشو دي ایشو سی هسټری د صرف دا موږ اکشن کو ٹھیک ده کنه ها دا موږ سره راغی نمبر اف کاپیز راغی امپلوی راغی دا بس سو کومه بک ټایټل راغی امپلوی راغی ایشو کاپیز څومره دي نو نمبر اف کاپیز راغی ایشو ډیټ موږ سره راغی ریټرن ډیټ موږ سره راغی او ګورا په سټیټس موږ سره راغی سټیټس کې اوس موږ بل څه اډ کوو دلته هم او راغی نه بعد موږ سره ډیسکرپشن هم راغی نو ریزرو دې ته ضرورت نشته ها ډیسکرپشن هم موږ سره راغی کوم چې یوزر دی هغه موږ سره راغی او دې شیزونو هم ضرورت نشته ٹھیک ده کنه بلکې دې کې به یو شیز موږ کوو دې کې موږ بک ریټرن کوو ٹھیک ده دلته به زه راشم دا به ریټرن خالي ولیکم ریټرن کا بک ټیک ته دلته موږ بک ولیکم صحیح شو کنه دې نه بک څه کیږي ریټرن کیږي واخا دلته به نیو add class is equal to btn info وکم یا پرایمری وکم صحیح شو کنه نو دې ځکه یو بټن یې زه په کلیک کوم چې دا بک پر واپس کیږي دلته کې اوس دا څه کار کوم ګورم افو یا دې ځکه زه څه کار کوم دا څنګه کلاس او په هغه باندې څه کوم ټیکسټ ډاټ سکسس ټیک ده زه دا موږ سره شری دا ایشو دی or style is equal to bold صحیح ده خدا خو مو سره ایشو راغی صحیح شو کنه چې ایشو شي دا برازي خدا پکې یو پیراګراف ما اډ کو خو زه اوس دلته څه کوم دی ځکه زه به هر څه د دې ځای نه راخلم خو زه به الته نه ځم زه به دې ځای نه رالم چې کوم ما سره ایشو یو کوم ما سره ایشو نه وي نو زه به راشم دلته به څه کوم ویر دا ما سره سي b is equal to دا او b ډاټ status equal to true وي نو هغه راواله دې ته موږ ورشه کوم تاریخ ته کوم نه دی تاریخ او ریټرن شي چې ریټرن شي په زور تاریخ کې به ریټرن شي کله کې به ریټرن شي خو ایشو چې ټرو نو بده وسی دی او اینڈ چرته چې موږ سره سو b ډاټ reserve is equal to false not true صحیح ده کنه نو که تاسو سره دا وی نو تلاړ شه او ماته دا بوکونه ټول راواله نو هغه زما څه شو ایشوز بوک شو نو زه بدان سره اوس په سایت کې خدا خو ما سره دی دا بارو شو اوس په زرا شم کوم بوکونه چې ما سره سیدي ا راواخله خو بیفور دیټ په موږ دې ځکه د ډیزاین اپلای کو نو زه به نور باندې ډیزاین نه اپلای او کریټ میریټ ته ضرورت نشته خو بس دا بزوز دلته کوم بل ځای کې صحیح ده کنه او دا مو سره سیده مو سره چې کوم بوکونه ایشو شي وي دا هغه بس دي صحیح شو دلته ورا شو اوس د ډپارټمنټ ته هغه تنګ شوی خو نه څونه وخت پورې باندې تنګ کیږي زه لږ کار کوم څه تنګ کیږي خا دا غینه بعد د پښتون د کوم ځکه چې نن زه دیم چې دا کارونه ختم کوټول کنه او ختمو به او هم چې صحیح طریقې نه وشي ځکه چې دا سبا سو ګوري په یوټیوب باندې چې دا کمې پیشي نه کنه ځکه چې دا سې ډېری ویډیوز ما وکته هغه خوندې نه کنه او نیمه ځوي بلال صاحب سره خاص میسج راغو دا جرمني والے کس ته مو باندې میسج کوي ښه تراغه دغه باندې سوري مسنجر باندې نو ما ته وای خدا به کلوز کو دی ځکه دا مو سره ایشوز ریټرن بوک ته کنه btn primary and also this ها دلته مو سوګو دا به مونږه اوس راځو ایشو بوکس خو مونږ سره او شو سره اعظم اوس شو کوم دي کې دینه کاپی را لمو دي کې جست 1 پوینټ چینج کوم او مو سره سری نه ریټرن نه دي ریزرو ار ای اس
ریزرو کنه ریزرو بوک ته براشو ریزرو بوک کې وسو کومنګا چې سټیټس یې فالس وي او دی ټرو وي اوس په دې او ډیټ په سره به موږ ګورو مطلب ډیټ چې کوم دی موږ سره کنه ډیټ لکه موږ سره سره وی ډاټو ریټرن ډیټ څه وي ها نو دا موږ سره سړي ایشو بوک صحیح ده دا به زه راواخلم دلته کې او دا ایشو بوک په ځای کې زه پیسټ کړم صحیح شو دا پاتې شو ښه بلکې دا موږ سره ریزرو بوک دی صحیح ده او دا به دلته کې زه ایشو بوک کوم کېدم دې ځای کې دا دلته کې موږ نه پاتې شو ښه دا موږ سره راغی د دې اوس په دې ځای کې موږ سره ریزرو راشي صحیح ده کنه نو دا خو موږ سره شو او دې ځای کې به ریزرو بوک چې کوم دی دا به هم زه ریټرن کوم ریزرو بم زه فالس کوم نه بل بم ول زه فالس کوم صحیح ده کنه نو دلته هم ریټرن بوک موږ سره دی اوس به زه واپس څه ته راځم کوم بوکس ته تاسو ته ما کله وی چې کله موږ سره ریټرن هم دا هغه ما سره فالس او دا بل هم فالس ری بوک پسی ولې روبه سٹاک کې وټول بوکونه یې کنه هغه بوز ایشو کې زغه بوکونه لکه دلته راولم فار ایگزامپل زه رالم دي زه کنه اور هغه دی کریټ ته زم تاسو دې کې یو شی ز کلیر کوم رائټ ما کلیک 00 مالی کلیک کنده زه رالم فار ایگزامپل گو ټو ډیفینیشن کنه سوري رائټ کلیک کوم گو ټو یو ته زه رالم فار ایگزامپل دې کې را سلیکټ یوزر دی کنه دا خو ریموو کړه یار الحمدلله نه ریموو کړي سره فار ایگزامپل سلیکټ کوم سره بوک کنه دلته کې زولي کوم اپشن لیبل ودا ځکه دما بوک صحیح ده او دا غینه بعد فار ایگزامپل ډیشنه مسره وکړي زیدار ښکاری کنه او دا غینه بعد سو کوم دلته مطلب سلیکټ کې امپلوي کم امپلوي لور کی صحیح ده سو کوم ازم دا ویني دا اپشن لیبل لیکه او ډیشر کوم سلیکټ کوم او دلته امپلوي صحیح شو کدا شانتي زرا شم دله دا ایشوز کاپیز دي زه په کوم ایشوز کاپی issue date return date کله به د ریټرن کوي د status issue status description دا مو سره ریزرو شو status صحیح ده एक دا به سکسس کوم ده صحیح ده کنه دا به کمانل کوم ده کمانیو add class is equal to btn dash success खुश हो ना सक्सेस ना यार डिफॉल्ट सही था
دا سټانډرډ شي که سبا څوک ټمپلیټ بدلیم کېدی لکه نه دا به صحیح ښه سټانډرډ کلاسونه یې دا به فرق به نه غورځوي ښه په دغه کې یو بل چیز مونږ ته عموم راځو په دې کریټ کې که نه دا خو مونږ سره وشو که نه په دې کې اوس زه ګورم دې ځای کې که فار ایگزامپل اف که فار ایگزامپل دا ایشوز بوک issue book plus issue book table dot issue copies که دا for example equal to برابر شي د دې یا صبر وکړه قربان अपलोड का फिनिश करा चीजों में अपलोड का हाँ دا بم زرا واخلم ټیک تا که فار ایگزامپل دا عمومونو که فار ایگزامپل لاسونه زی ایشو کومه او دا مونږ سره دا دواړه را پلس کوم زم او دا ګریټر دین شو مونږ سره سره د ایشو نمبر اف ایشوز کاپیز نه ګریټر دینو د دې نه را پلس کوم زم د دې نه ګریټر دینو نو مطلب څه وکم دا مې شو کا وته وای ک دا ټرو شو ک دا ټرو شو دواړو د کوم کنډیشن ټرو شول ته وته و چی ساکیم ډیر صحیح شو کنه ها دا به سیو کومه او دا غینه بعد ریزرو بک خو شو کنه ریزرو بک خو سنې پاتې ها اوس دا څه کار کوو چې ریزرو بک مون سره او مشو د دې نه بعد مون کاپی را واخلو دې ځکه او مون به یو بل تر شو ریټرن پینډینګ اور मतलब ریټرن پینډینګ मतलब سونه پینډینګ د ریټرن کې اوس ورځې بعد کنه لکه پر هم 2 ورځې په کې پاتې شوي او چې هغه هم لیست کړای شي او یره دی یا پینډینګ دی ریټرن دا به تر ریسیو کې په 2 ورځې کې په 3 ورځې کې ټیک ده دلته به راشم ایشو بوک او چې چرته مون سره رسیوي دا ټرو وي او دا مون سره فالس وي او دې مون سره سوي ریټرن ډیټا ها که فار ایگزامپل دا ډیز مون سره د دریو ورځو شوي یا د دریو نه لږ شوي مطلب دا دواړه یو بل نه زه ماینس کوم که دا ریټرن ډیټا او دا د دې نه لیست یا ایکول ټو 3 شو ٹھیک ده نو لیست ار ایکول ټو نو لیست خو به دا دې نه بار بار کېږي ماینس ته به هم ویلوځي ٹھیک ده که نه دلته به زه اوس چې یو بل کنډیشن ولګوم دا به را کاپي کوم دا زه را کاپي کوم دلته به زه یو اینډ ولګوم اب هم دلته پیسټ greater than 0 وشي او دا دې وران کې بس چې greater than د 0 نه وي ټیک ده او less than or equal to the 3 وي مطلب د 3 نه کم وي یا پکې 2-3 ورځې پاتې وي ټیک ده او د 0 نه greater وي نو هغه بوکس پر واخلي نو دا مونږ وایو څه دا مونږ سره ریټرن د دوی پینډینګ دی نو زه به راشم ایډ وکم دلته یو ویو او دا به ایډ کم را به شم د ایشو بوکس یا وټ ایور ته کوم نوم چې ول راخلې کنټرول سی سره راواله دا او د پینډینګ بوکس چې کوم دی دا مطلب د دوی ریټرن پینډینګ دی د دوی پسې به دی کالو کې او بوک پر ریټرن کې دلته ریټرن بوک صحیح ده کنه
ریټرن پینډینګ سټیټس کې دي دا ټیک ته مطلب دوه ورځې پکې پاتې بس ریټرن پینډینګ سټیټ ته وړي یو کوسي زما بوک پکار دی ته براشي دې کې وسري د دې ریټرن پینډینګ کې وګوري چې یو څو ورځې پکې پاتې بس ته صبر وکړه ته بوک یو څو ورځې بعد درکو ټیک ته او د بسوکو ریټرن پینډینګ ټیک ده چې بای دا بوکونه دونه وخت بعد ریټرن کیږي موږ دا دونه ورځې بعد ورځ به ته وګوري کنه نو بس تراشه بیا دې بوک واخله صحیح ده کنه نو دا موږ سره به دغه شان کیږي خو اوس پکې بل راځي چې موږ به ریټرن هیستوري یوز ګورو څه به ګورو ریټرن هیستوري نو راځو د ریټرن هیستوري لپاره موږ یو میثډ جوړو کنټرول سی کنټرول وی او د وځو ریټرن هیستوري نور په بوک هم سرچ کیږي په امپلوي هم سرچ کیږي په ټولر سرچ کیږي دلته مو زه سو کومه که فار ایگزامپل موږ سره اوس الریډي ما سره ریټرن هیستوري دا شته دی خو په دې کې تاسو وګورئ په دې کې بوک آی ډی نشته بوک آی ډی هم پکې شته دی امپلوي آی ډی هم پکې شته دی ایشو ډیټ هم پکې شته دی مطلب دا ټول موږ سره دا شته دی نو زه به اوس ډیټا د دې نه راواخلم ها بلکې ریټرن به موږ بل ځای کې وکړو دا دا ځای کې نه کوو ٹھیک ده ریټرن هیستوري په حال پرېږدئ صحیح ده اوس راځو دا موږ کوم ځای اډ کوو دی لیاوټس کې اډ کوو نو بس دا به دې ځای پورې موږ سره نو اوس د بوک دا موږ سره څه شو دا موږ سره دا خو ډیزګنیشن دی ډپارټمنټ دی پرچیز بوکس دی موږ سره ټیک ده نیو بوک ټایپس او نیو بوک او آل بوکس ټایپ دلته ولیکو موږ دا غي نه بعد ښه دلته بوک ریټرن کوم سره او بوک ریټرن ښه دلته ایشو ته موږ راشو صحیح ده ایشو کا بوک نو بوک په دې ځنه ایشو شي کریټ ته ورا لیډیز موږ راغلی یو ټیک ده انډیکس منډیکس خو دې کېشته نه نو دې ته موږ سولې کوم یا ایشو بوکس ٹھیک ده نو زه کاپی راواله ما ټول باول ځل ته پیسټ کوم ایشو بوکس هیستوري بشي یا آل ایشو بوکس سره ولیکئ ٹھیک ده نو زه ختم کوم دې ځای نه دا شان دي چې کله دا آل ایشو بوک شي نه بعد به زرا شم ته بل مون سره کوم یو دی بل به مون سره شي ریزرو بوکس ٹھیک ده ریزرو بوکس ته راشو نه بعد مون سره بل راشي پدې کې بل به کې سره راشي ریټرن چیک مو پینډینګ دی بلکې دلته په ریټرن پینډینګ کې د پاسه یو بل خبره ده دا ریټرن کوم زه خو بوک ریټرن کوم کنه نو کدا دې نخکته یو ورته سره اوس مثلا انسټال لډي موږ سټیټس لګولې غواړم مطلب دا ټرو وي خو ریټرن کې به خامخا کنه دې کنډیشن ته به ضرورت نشته اخیری کې صحیح ده دا به اتوماتیکل ته وړي ورځې په ومړي دا به ریټرن کې پروتي ٹھیک ده کنه نو دا وسې شي موږ سره ریټرن پینډینګ دی ٹھیک ده هم صحیح دا خو بدلو راځو کنه ها دا څه کار کوم چې دې کې بوس موږ راشو یو موږ سره ایشو بوکس راشي دویم به پسې موږ سره راشي ډیزرو کا بوک ریټرن پینډینګ صحیح ده نو دا موږ سره دې ځای کې څه شو نه بس صحیح دی کنه ضرورت نه دا خو الریډي یو کی دی ټول کنه لګور دلته موږ کریټ مو کو دا مو کو ټول بوک چې سونه موږ سره پینډینګ و هغه هم راوښتل ٹھیک ده مختلف چې سونه دا هم ټول دلته کې خپل نو زیو پیرا بیرن کو او ټیسټ په کوم مطلب کوم پروسس وکړه صحیح دی
एडमिन ته به لاګین ته زه لاړ شم. ټیک ده. ها د هغې نه بعد بوک دې مونږ سره نو ګوره بوک باندې زه ایشو کومه بوک آل ایشوز بوک نو زه یو بوک ایشو کوم. ویني سلیډ امپلوي دا ویني بوکس فار ایگزامپل هیلث اینڈ فوډ زه ایشو کوم په اسد خان پسې سونه کاپیز فار ایگزامپل 2 کاپی د پسې ایشو کوم. ټیک ده. دلته زه راشم چې مونږ سره فار ایگزامپل په 20 تاریخ ایشو کوم دی به ریټرن کوي کله فار ایگزامپل یوې میاشتې د یوړو. ټیک ده کنه بل به تاریخ باندې به کیو دا چې ډایرکټ دا ما ایشو کوم او څه شو بس یو ویلکم. ټیک ده. بوک مې کله ایشو کو نو انډیکس دلته ورګه دا به چینج کو. ها صحیح ده. دلته به زه اوس راشم دې بوکس کې به زه راشم څه ایشوز بوک ایشو آل ایشوز بوک ته به زه راشم نو ګوره یو بوک داري مونږ سره ایشو. صحیح ده. اوس دې بوک کې فار ایگزامپل نه ویني سټیټس ایشو دی دا ریګلیکشن الرټ کو غونډه چې دا سي دغه خام. صحیح ده کنه نو ان شاء الله کمنګ کلاس کې فردر په دې باندې بیا مونږ دا خو ریټرن بوک فار ایگزامپل دې ریټرن مونږ نه کې پاتې دي ان شاء الله کمنګ کلاس کې په دې پر ریټرن مونږ کار کوو چې بوک مونږ ریټرن کوو او صحیح ده ریټرن کار باندې مونږ کوو. ریټرن مونږ سره چولیا غبل ټیبل دی نه دا مونږ ډېر وړو نو ریټرن بوک باندې ان شاء الله مونږ کمنګ کلاس کې خبرې کوو. او دا شان بیا مو سره دا نورم دي ټولو کې دا راځي ښه لکه ریزرو بوک فار ایگزامپل زیو بوک ریزرو کول غواړم کنه بوکس ته بزرا شم دې ځکه او زه به دې ځکه کوم ایشو به کوم بوک. ټیک ده. فار ایگزامپل مو فود اینڈ ایڈوانس دا صد د لپاره زه کوم زه دوه کاپی چې کوم دي دا وړم دا لپاره ریزرو کوم خو دې ماته چې نن نه ما پسې ایشو کا ولې وړي نه دي نو ریزرو دي کنه او چې را روان 20 باندې بس دام در کوم یا دا چې کارو کې دا یاره بس مال یو 100 ورځې لکه فار ایگزامپل ماته و چې تی به 2 ورځې مال ریزرو کې. ټیک ته 2 پورې ریزرو په دینه بعد کې زه اخلم نو بیا وراله مطلب دغه بدل کې کنه او لکه ریزرو بوک ته ریزرو کې عمل ته منګه وته لیکو چې ایشو کا بوک ریزرو کې نه ریزرو بم ریټرن کو ایشو کو به دغه چې ریزرو لامو سره پروت دی چې دغه شی موږ به ایشو بټنو بس به ایشو شي. ټیک ده. نو دا دلته کې فار ایگزامپل یو ار ویلکم شو او دا به څه کوم دا به سبمیټ کوم مینه ورکړه دغه به سیټ کو زوم اوس په سیټ کو ډاوټ ته ولاړ شو موږ ها صحیح دی. ها دلته به زه راشم دې ایشوز بوک نه دي به زه راشم دې کوم ځای کې دا ښه دلته نه دي دا بل ځای دی زه صحیح دا به وشي زه به دې کې راشم دې بوکس ته. ټیک دا بوکس کې به څه کوم دې کې به زه ریزرو بوکس ته لاړ شم نو ګور ریزرو کې موږ سره دا یو راغی. ټیک ده کنه او که دا زه لاړ شم ایشو بوکس ته نو ایشو بوکس کې دا موږ سره سوري دلته راشم دا لیکس دا بار کوم یار دا ویني دلته اوس نشته. ټیک ده. دغه شان دی په دې کې بیا مونږه سره مطلب پینډینګ نو ریټرن پینډینګ باندې چک کما نو ریټرن پینډینګ بوکس ها ډیټ ایشو ورکړه نو ان شاء الله کوم کلاس کې مو په ډیټ باندې دا ایشو به مو باسو او وسره چې کوم په انګلیسي ژبه کار کوو. ټیک ده.